د ټول نه وړاندې خو د هایون ویب ټي وي مننه کوم چې راغلل او زما اواز زما شاعري مینوالو ته رسوي د نظم نه مخکې د غزل څو شعرونه مخ یې لمبې کولې تورې لوپټې نشاته مخ یې لمبې کولې تورې لوپټې نشاته راته ولاړه وه ملګرو دروازې نشاته ګوره هغه مې په تمامې دنیا وپېژنده ګوره هغه مې په تمامې دنیا وپېژنده خو زه جوهر غوندې شوم خاورې آینې نشاته او د درویزه د ډلې خلک مې بې ځایه وژني د درویزه د ډلې خلک مې بې ځایه وژني یوازې پاتې یم روخان د قافلې نشاته د چانامې سره مې نوم داسې تړلی دی چې د چانامې سره مې نوم داسې تړلی دی چې لکه د دیب چې وي تړلې قافیې نشاته په محبت کې دروغجن یم ثبوت یې دا دی په محبت کې دروغجن یم ثبوت یې دا دی ژوندی روان یم د هغې د جنازې نشاته وقاله زه خو د ژوندون په خوږو پوهه نه شوم وقاله زه خو د ژوندون په خوږو پوهه نه شوم بس حادثې راځي د بلې حادثې نشاته مننه د نظم عنوان دی ارمان یو لس کلن ماشوم خپل پلار ته منتونه کول یو لس کلن ماشوم خپل پلار ته منتونه کول بابا ته اوسه په اختر کې چېرې نوې جامې دې رالوانه خستې زما خمزولې ټول اختر کې پلاره نوې جامې نوې پیزار اچوي ښه خوشحالۍ کړي او میلو ته هم ځي زه خو میلې او پیزار نه غواړم خو زما بېوسه پلاره دومره ده چې دا ځل اختر کې بس جامې غواړم بېوسه پلار یې سپېلو کې وویل زما بچیه بېوسي ډېره ده زما خوله چې سر نخپو ته وځي ټوله ورځ زرې زرې شمه نو نیک راله هله څو پیسې راکړي چې د کور خرچه پې په مشکله کېږي خو ستا تنکې د لسو کالو ارمان دا ځل به زویه خامخا پوره کوم زه به د شپې هم دیاړي کومه خو ستا تنکې د لسو کالو ارمان دا ځل به زویه خامخا پوره کوم زه به د شپې هم دیاړي کومه دغې بېوسه شوګیرې وکړلې د هار په ګرمه ځمکه ډېر وکړېد خو دومره رنګ یې روړ ملګرو بس چې ماشوم بچي له یې جامې واخیستې خو دومره رنګ یې روړ ملګرو بس چې ماشوم بچي له یې جامې واخیستې ماشوم چې نوې جامې ولیدلې ماشوم چې نوې جامې ولیدلې د خوشحالۍ نه پلار ته غاړه وته زما بابا ډېره مننه کوم زه چې زلمې شم خواري به کوم ته به دمه شې خو دعا کوه بس ماشوم له دې خبرې وروسته بیا زه بهر په منډه له کوڅې ووته د خوشحالۍ نه یې همزولو ته ویل ما له بابا نوې جامې اخیستې دا ځل به زه هم څه اختر وکړم اختر ته 3 ورځې پاتې ویله اختر ته 3 ورځې پاتې ویله دغه ماشوم چې به د شپې سملاسته اول سلام یې د جامو به کوو نن چې جومات کې دغه اعلان وشو چې خدای مو خوشحاله کړه اختر د سبا نو په هر لوري باندې ډزې شولې یو هوایي ډنده ګولۍ راغلله د دې ماشوم سر کې سړه شوله بس یو هوایي ډنده ګولۍ راغله د دې ماشوم سره کې سړه شوله بس د یو ماشوم د لسو کالو ارمان هم د اختر په موقع سره ته ورسېد نوې جامې یې په خپل مرګ واغوستې د یو ماشوم د لسو کالو ارمان هم د اختر په موقع سره ته ورسېد نوې جامې یې په خپل مرګ واغوستې پلار یې د غمه لیونې شو لاړو خو زه تر اوسه دا سوچونه کوم وقاله تل دغه فکرونه کوم د دې ماشوم قاتل به کم سړی وي د دې ماشوم قاتل به کم سړی وي